بسم الله الرحمن الرحیم. دا موږ سره یو سیمولیشن ټاپالوجي ده. په دغه کې موږ ډیمانسټریټ کوو. دلته به زه تاسو ته ولیکم FTP سرور. اولنۍ خبره ده چې سرور موږ سره یا سافټویر وي یا شی وي هارډویر وي which give services to client یا ورته موږ سو اینډ سیستم چې کومې موږ سره اینډ سیستم یا کلاینټ له شی ورکوي سروس ورکوي هغه ته موږ سرور یایو. اوف FTP څه شي ته یایي؟ FTP موږ سره دلته به راشو FTP مطلب دی فایل ټرانسفر سرور. دی موږ سره یو داسې سرور دی چې دا نه موږ د یوه سیسټم نه سرور ته یا د یوه سرور نه سیسټم ته موږ یو فایل ټرانسفر کولی شو یوزینګ FTP سرور. نو دا موږ سره ګوره دلته که تاسو خیال وکړو زه به راشم دغه PC له فار ایگزامپل دغه PC کې زه به دلته یو فایل کریټ کړم. یو فایل کې به زه ولیکم هاي ډیر this is Professor Abdul Nasir Afridi. This is a test file created at PC2. I am going to send this file to FTP server. دا ما یو فایل کریټ کړلو په څه شي کې؟ په PC2 کې. دلته به زه راشم کلیک په وکم دا به زه سیو کم. فار ایگزامپل دغه له ما څه نامه ورکړه؟ دغه له ما ورکړه test.txt. دا یو ټیسټ په نامه باندې یو فایل دی. دا فایل کریټ شولو. دلته به زه راشم رن له. په رن کې به زه څه شی ولیکم؟ زه به ولیکم FTP نه بعد د دغه کومې موږ سره FTP سرور دی د FTP سرور IP به زه ورکم. دلته به زه دا مینیمایز کم. تاسو ته به زه کرسر پر راوړم. دغه له موږ ورکړی 10.10.10.2 دا دغه IP ایډرس دی. دلته به زه څه شی ولیکم؟ زه به ولیکم FTP سرور به زه اول اکسس کم او به لیکم 10.10.10.2 انټر مې کړلو. دا څه شی شولو؟ FTP سرور نه میسج راغلو کنیکټیویټي وشوه چې پاسورډ ولا ورکه. نو دغه له چې موږ څه پاسورډ ورکړی فار ایگزامپل غالبا چې ما ولا سیسکو یوزر نیم ولا FTP سرور یو منټ. ګوره دلته راغلو مونږ دغه کې چې کوم اکاونټ کریټ کړی دی مونږ کریټ کړی یا به دلته زه راشم زه به یو نوی اکاونټ کریټ کړم. فار ایگزامپل ما ولیکلو یوزر نیم test1 او پاسورډ مو ولا چې کړو test1 مو ولا ورکړلو. په پلس باندې به زه کلیک وکم. خدغه به زه پرمیشن ورکم. رائټ پرمیشن مې ورکړو، ریډ مې ورکړو، ډیلیټ مې ورکړو، رینیم مې ورکړو، لیست مې ولا ورکړلو. دلته به زه شی کوم په پلس باندې به کلیک وکم. نو دلته زه تاسو ته وخم ما څه شی وکړلو په دغه سرور کې یو یوزر کریټ کړو د test1 په نامه باندې چې پاسورډ یې test1 دی. زه به راشم واپس په دغه ځای له زه به دغه سیسټم له راشم. په دغه سیسټم کې به زه ولیکم FTP نه بعد به دغه اډرس ولیکم 10.10.10. دغه IP ایډرس له به زه راشم چې دغه له ما 1 IP ایډرس ورکړی که 2 مې ورکړی. نو دلته تاسو کتای شو دغه له ما 2 IP ایډرس ورکړی دی. زه به واپس راشم دلته به څه ولیکم 2 به ولیکم انټر مې کړلو. دلته به 2 ولیکم انټر مې کړلو. دلته به زه ولیکم test1 پاسورډ مو نه وړي پاسورډ مو ولا ورکم test1 انټر مې کړلو. تاسو که خیال وکړو ما سره چې FTP له زه راغلم. اوس په دغه FTP کې زه دغه سیسټم نه غواړم چې دا فایل زه څه کوم زه رائټ کوم. نو زه به ولیکم پټ نه بعد چې د فایل څه نامه وه موږ سره وه test.txt دا فایل دی انټر مې کړلو. تاسو کتای شو دا test.txt فایل چې کوم دی دا په سرور باندې رائټ شو د کوم سیسټم نه د PC2 نه. زه به دا بند کم. زه به راشم دغه سیسټم له به راشم. په دغه سیسټم کې به څه وکړم؟ زه به کمانډ پرام له راشم. کمانډ پرام کې به زه اول د FTP سرور سره کنیکټ شم. FTP سرور IP به ولا ورکم. دا مې ورکړه انټر مې کړلو. دلته به زه د یوزر نیم ورکم. زه به ولا ورکم test1
او بیا ما سره څه شی ټیسټ 1 دغه یوزر ته زه لاګین شوم دلته موږ سره یو فایل یو فنکشن دی چې په هغه باندې فایل ډاونلوډ کیږي زه به ولیکم چې ګیټ او ګیټ نه بعد به ولیکم test.txt انټر مکړلو تاسو کتای شو دا فایل ما سره څه شولو دغه سیستم ته کاپی شولو کوم یو سیستم ته دغه لوکل سیستم ته نو په دغه فایل کې موږ څه وکړلو موږ په دغه کې دا ډاونلوډ کړو نو تاسو کتای شو چې موږ د هغه سیستم نه دا فایل څه وکړلو دلته موږ په دغه سیستم کې که دلته زه راشم او دلته زه څه ولیکم زه ولیکم لیست کمانډ انټر مکړلو لیست لپاره موږ سره